هغه دا دی هغه دی چې خواښې کرتلو نورې خبرې ول نه ورتلې خواښې ته وایي غوا دې څنګه ده هلکه دا مې د غر نه راکوز کړی دی مشاعرې له مې راوستو ښه مینه وله ورکړې دا زموږ پوخ یار دی چې موږ کوم ځای کې هم یاد کړی دی مشاعرې دپاره نو ځان یې را رسولی دی موږ یې ډېره مننه کوو ښه دربار د مولا نصر الدین صاحب خپل رور دی دانش صاحب هغه چې یو سړی د ځان سره په چکر بوتله وي هغه له یې واسکټ هغه سړي وي چې هلکه واسکټ مې نشته واسکټ راکړه نو یې واسکټ یې ورله ورکړه نو یې چې یو وړمبي ځای ته وړمبي پړاو ته ورغلوي دا زما ملګری دی خو دا واسکټ چې کوم دی دا د زما اغوستی دی اورئ هغه ورته یاره بس بیا د سره بل قدم بس وی راځه بیا د واسکټ ذکر نه کوم چې بل پړاو ودرېدل و یاره دا زما ملګری دی خو دا واسکټ چې کوم دی دا د خپل اغوستی دی نو بیا یې ور یاد کړه چې په درېیم پړاو باندې هغه ورته یاره اوس د سره قدم نالم وایي په درېیم پړاو چې ودروي بس وی بیا نه وم په درېیم ځای کې وایي یاره وي دا زما ملګری دی خو دا واسکټ نه وي ده ما ته ویلي چې د واسکټ پسې نه وایي که نه نو هغه کار را سره وکړه ښه بس دغه زما قسمت نه بانګ خو زه دا زما بختورتیا ده چې بانګ یې راباندې راواغست یو جهان مننه د باسط ناظم صاحب او بیا د محب بانډې د دې دومره خوږو درنو پښتنو د دومره ښکلی پروګرام ناظم صاحب را جوړ که او موږ له پکې بلنه راکړه دا د لیټ کېدو معذرت غواړو د ټول محفل نه چې لږ لیټ شولو څو شعرونه به ووایمه چې غټ ظلم به صرف په خپل زړه وکړو درمانه دا د تا ته ډالۍ چې غټ ظلم به صرف په خپل زړه وکړو مونږ که خفه شو ستا به څه وکړو چې غټ ظلم به صرف په خپل زړه وکړو او مونږ که خفه شو ستا به څه وکړو دغه یو تکلیف را باندې تیر شي چې ستا په تمه لارو تکاته وکړو دا د زه په انتظار کړی وم دغه مې ورته ځکه ویلي که نه او دغه څو شیونه نور هم چې هر سړی مالدارو له پخه راځي څوک زمونږ د خوارو په کار نه راځي او کله کله خیال په دیره کوئ دلته به د ټولو ګورې شپه راځي مننه چې کله کله خیال په دیره کوئ دلته به د ټولو ګورې شپه راځي او ځکه مې اوتره لار ته وکتل غوږ کې مې چوي چې هغه راځي او دغه څو شعرونه نور هم هیري چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وې افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وې او اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږمه زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وې او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلې نه وې او خیر کاغیارو راله هر قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وې او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیزي ستا په نامه چې مې اوتره څه لیکلی نه وې او دغه څو شعرونه هیري چې ځکه د دنیا نظر کې مړه یو او مونږ غریبانان د چا د څه یو او سا خو رانه ستا غمونو ایستې ده اوسې په نامه د ژوندانه یو او څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه یو او ځکه خو ستا هر قسمه نازونه وړو ولې چې جانانه تا ته پړه یو او څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس ښه یو او خیر دی مننه چې څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس ښه نو خیر دی کوتره هر چا هیر کړلو ستا په غزلونو کې چې شته وي نو یو جهان بیا مننه هغه څو شعرونه په پښتنه مینه باندې بغداد دانش صاحب چې نه د دین نه د دنیا نه د کاله شو نه د دین نه د دنیا نه د کاله شو هیڅ بې حیثه بوج په سر د ژوندانه شو او چې د 3 کم اتیا کالو کې شمار وکړئ ډېر پیدا شو که نه ډېر پښتانه مړه شو مننه چې په دې 3 کم اتیا کالو کې شمار وکړئ چې ډېر پیدا شو که نه ډېر پښتانه مړه شو چې په سر د پښتنو کورسو له تلي سو خبر یې چې اوس هغه خلک څه شو مننه چې په سر د پښتنو کورسو له تلي سو خبر یې چې اوس هغه خلک څه شو او دغه څو شعرونه نور هم چې هر سړی
یا سره سٹارټ چې نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي، نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي. او زه خو حیران یم چې دا خلک به په څه مړیږي. او هغه پرون چې په یو بل پسې بد رد ویل هغو خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي. هغه پرون چې په یو بل پسې بد رد ویل هغو خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي. او چې په صحت کې د موسم په شانتې رنګ بدلوي د داسې خلکو نه مې خدای ګو چې دا زړه مړیږي. مننه چې په صحت کې د موسم په شانتې رنګ بدلوي د داسې خلکو نه مې خدای ګو چې دا زړه مړیږي. او په خوی خصلت وږي به ټول عمر له وږي ګرځي، په خوی خصلت وږي به ټول عمر له وږي ګرځي. په خوی خصلت چې وي ماړه هغه ماړه مړیږي. او دغه څو شعرونه نور هم چې داسې تور نه و د وریځو اسمان بل شانتې و ناظم صاحب، چې داسې تور نه و د وریځو اسمان بل شانتې و. زما په زړه ستا د یادونو باران بل شانتې و. او نه مې دولت نه مې بنګلې نه مې موټرې غوښتې، دننه پروت مې په سینه کې ارمان بل شانتې و. مننه چې نه مې دولت نه مې بنګلې نه مې موټرې غوښتې، دننه پروت مې په سینه کې ارمان بل شانتې و. د وخت ستم ترې تڼۍ ټولې په خپل لاس ایستې وې، زما په غاړه کې شلېدلی ګریوان بل شانتې و. او نه یې په سترګو چا لمبې او نه لوګې لیدلو، زه یې سېزلم خو اور د هجران بل شانتې و. اوس د پنکار په خوله کې هغسې درد پاتې نه دی، ملګرو مخکې یک هزار او قربان بل شانتې و. مننه چې اوس د پنکار په خوله کې هغسې درد پاتې نه دی، ملګرو مخکې یک هزار او قربان بل شانتې و. او په هر قدم کې او تره د جنون نښې وي، هغه سړی د ژوند په لاره روان بل شانتې و. مننه چې په هر قدم کې او تره د جنون نښې وي، هغه سړی د ژوند په لاره روان بل شانتې و. دغه څو شعرونه نور هم هیري چې زړه او ذهن روغ وي، خو ارمان پکې ترمنځ شي او ورانه یارانه شي چې سود زیان پکې ترمنځ شي.